ستړي مشي ګرانو کتونکو، ټی ایس آر پښتو اپیسوډ کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. او نن مونږ سره د عوامي نېشنل پارټي یعنی ای این پی مرکزی نائب صدر حسین شاه یوسفزئی صاحب موجود دي. ټول نمخ کې خوږی ته پروګرام کې هرکلی وایو. څنګه تاسو څنګه تاسو سیاست ته رالی او دا سفر چې دی دا څنګه شروع شو؟ زه نن هم په دې ځای ولاړ یم چې پښتون ولس ته د داسې خلکو د داسې مشرانو ضرورت دی چې څنګه باچا خان چې د پښتونو د ستونزې او د پښتونو د مسلې چې دي دا ډېر آپشنز وو. کېدای شي دا آپشن وو چې تاسو د خپله سیاسي پارټي جوړه کړي. باچا خان هغه د یو تحریک نوم دی. ستړي مشي ګرانو کتونکو، ټی ایس آر پښتو اپیسوډ کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. او نن مونږ سره د عوامي نېشنل پارټي یعنی ای این پی مرکزی نائب صدر حسین شاه یوسفزئی صاحب موجود دي. ټول نمخ کې خوږی ته پروګرام کې هرکلی وایي. څنګه تاسو؟ ډېره مننه چې تاسو مونږ له خپل قیمتي وخت نه لږ وخت رویستو. تاسو مننه چې تاسو مال وخت راکو چې خپل قوم ولس ته مخامخ شو. ډېره مننه. سر شروعات د دینه کو چې څنګه تاسو سیاست ته رالی او دا سفر چې دی دا څنګه شروع شو؟ آیا دا تاسو ته په وراثت کې ملاو شوی مشرانو په سیاست کې، یا دا ستاسو خپل ویژن یا سوچ چې نه زه په سیاست کې ځم او خپل ولس ته پاره، خپل ځوانانو ته پاره، خپل قوم ته پاره به خدمت کوم؟ ټول نو اول خو دې داسې ده چې دا پښتون اسیم د قوم په حیثیت باندې پښتون داسې ده چې دا د روزمره چې کومې مسلې هم دي کنه دام د سیاست یا دغه سره دي. چې څنګه روزمره زموږ اجره چې څنګه چلیږي یا جمعات چې څنګه چلیږي یا زموږ چې کوم د پښتنو کوم طریقه کار دی یا کوم روایت دی. زه چې د سټوډنټ لایف نه سکولینګ هم زما په خور یونیورسټي کې شوی دی. د سټوډنټ لایف نه ما د باچا خان او د باچا خان د تحریک او د دې سره یو مینم لرله او شعوري تورجي لکه د ستړي د غو په بنیاد باندې بیا د ځان د خبرداري په بنیاد باندې بیا د دې چې د دغه مشرانو د خدماتو په بنیاد باندې زنن هم په دې ځای ولاړ یم چې پښتون ولس ته د داسې خلکو د داسې مشرانو ضرورت دی چې څنګه باچا خانو چې د پښتونو د ستونزې او د پښتونو د مسلې چې دي دا مخه. تاسو ډېر آپشنز موجود دي. ظاهره دی هغه ټایم کې چې تاسو سیاست کې رالی نو ډېر آپشنز وو. کېدای شي دا آپشن وو چې تاسو د خپل سیاسي پارټي جوړه کړي، ټیک شو، خو تاسو بیا هم د باچا خان په ویژن باندې لاړې. د دې څه وجه؟ ګورو جی، باچا خان هغه د یو تحریک نوم دی جی. باچا خان دا چې څنګه خدای خدمتگار خبره کیږي کنه جی، د باچا خان سیاست د انسانیت خدمت کړی دی جی. امنګ فخر افغان خبره کو خو مظلوم قومونه چې دي، مظلوم قومیتونه چې دي، هغه باچا خان ته د فخر انسانیت په نوم ګوري جی. بالکل. نو سیاست خو جی د پیغمبر علی السلام د خدای د مخلوق خدمت ته جی، د خدای د مخلوق د روغ او د حق لار خودل دي، د خدای مخلوق د دې ستونزو د دې مسلو د دې نه بهر وستل دي. نو هغه سلسله چې کوم د پاغه حساب باندې نو ټیک د اوس پالیټکس خو ډېر عجیبه دی جی. خو د پارلیمنت او د اسمبلی او د کرسۍ او د اقتدار خبرې دي. خو د هغه وخت چې کومه خبره وه او د باچا خان غږ چې کوم و جی، باچا خان چې کومه ناره پورته کړې وه، باچا خان چې کوم آواز کړی و جی، هغه په حیثیت د پښتون د هر پښتون آواز و. باچا خان ډېره ساده خبره کړې وه چې فرنګي د زرګونو میلو نه راغلی دی، دلته داغه د بچی د پاره ټول خوشحالیانی دي، ټول سہولتونه دي، ټول نعمتونه دي. یو پښتون بچی چې د خاورې او د زی مالک ته د دولتونو مالک ته هغه نهر نهور بربند او بیلاج ګرځي، نو پکار دا چې دا فرنګي خپل وطن ته لاړ شي او دا پښتون ولس چې دی چې د دې د حقیقي چې کوم د دې واکمن دی، حقیقي چې د دې خاورې مالک دی، چې دا خپل خاور او دا خپل هغه ته ملاو شي جی. نو د باچا خان سره تک چې دی، د باچا خان په لاره باندې تک، دا زما په خیال د هر پښتون په حساب په دې کې دوه مرایه نشي کېدی جی. زینچاپ صاحب، دلته زما په موضوع کې یو سوال رالی، هغه دا دی چې باچا خان ویژن سو، ځکه چې نننۍ چې کوم یوتھ دی یا جنریشن دی، کېدای شي هغوی ته څه لږ ډېر آیډیا یا څه لږ ډېر کلیرنس وي د دې په باره کې. خو زیاتره خلک داسې دي که د نورو صوبو کې خلکو ته وګورئ، نو هغوی ته د باچا خان دونه پته نشته، یا خو د هغوی کتابونه ووایي نو بیا هم کېدای شي لږ هغوی کې اویرنس یا آگاهي پکې راشي، خو نور ورته دونه پته نشته. او که زه وایم چې ډېر انټلیکچوئل خلک دي، هغوی باچا خان پیژني،
زمونږ یوث د پاره ینګسترز د پاره چې تاسو یو ځل ریوایو کې یو ځل یاد دهانیو کې چې باچا خان ویژن سو یو خو چې زمونږ په دې وطن کې بدبختی ده جی چې زمونږ تاریخ چې ده زمونږ پټل شوی ده جی بالکل دا یو ډیر لوی علمیه ده چې مونږ ته هغه لا هغه تاریخ چې کوم ته حقيقي تاریخ وي هغه نه ده په ګوته شوی هغه پټ شوی ده اغه وخت په وخت باندې دغه خلاف داسې سب پروپاګاندا او داسې دسیسي او داسې سازشونه شوی دي چې اغه هیروغان چې اغه حقيقي اتلانو اغه خلکو ته د دشمن په نظر خو دي شوی دي د دې هدا پورې چې د اسلام د دایره نه هم پسې بهر وست دي دا ډېر ظلم شوی دی نو خو چې زموږ تاریخ چې کم دی مونږ ته په اغه شکل کې ویل شوی نه دی کله معاشرتي علوم خبره کیږي چې دغه خبره کیږي ترته یو راغله دی دا اغه بیا به خبره چې ډېر بل طرف ته لاړه شي زه به صرف د باچا خان د سیاست او د هغوی د ذات پورې فلل محدود پاتې شم نو باچا خان چې داسې و چې اغا د دې ولس هغه حقیقي مسلې خلکو ته وګو تکړه په خپل ډېر لوی خان و د بارام خان د چارسدی د بارام خان زوی او جی ډېر لوی خان او د ډېر لوی جایداد مالک و هیڅ صدا سي مسلې مشکلات وته نو خو هغه خپل سړی را پاسېدو او هغه ډېر زبردست ناره چې ما تاسو وګي چې د فرنګي راغله د زرګونو میلیونه او د د بچی د پاره ټول نعمتونه شته زما د بچی نعمتونه شوه بیا چې تاسو دغه د باچا خان ویژن ته ګورئ چې د باچا خان غازمت ته ګورئ باچا خان به دې له فارموله جوړه کړی دا که تاسو لکه جنگ مونږ کو مونږ په جنگ کې ګټه وکړه د ګټي طریقه به صحیح جی ګوره چې په یو فقره کې ویلې دي چې کله مونږ د خپل اختیار خپل کو مو خپل اختیار والو نو پوري کاسپورې په شریکه وای دا وځي دا یو فقره چې نه جوړ کیږي په دې باندې بس ونو زرګونو کتابونه لیکل کیږي ډیر ساده فهم خبره ده چې پوري کاسپورې په شریکه وای نو بیا باچا خان او بیا یې دا واحد شخصیت و زه بالکل په دا وسره وایم چې باچا خان واحد شخصیت و جی چې د کوم خبره ویلې ده سل په سل چې کوم ده عمل کې پخپل ذات باندې او پخپل خدای خدمتګارو ملګرو باندې سل په سل باندې منلیم دا سل په سل عملی کړی دا ډېر لوی خبره ده جی مو خدای دې مو په ایر کنډیشن کمرو کې ناش یو او ډېر خپ پروګرامونه ډېر خپ پلانینګز او ډېر خپ ائیډیاز مو ورکو عملی تور جی مو پکې یو ګام چې ده یو ګام د تلو پخپل نه کو جی زننم دیس از ته چې سو کم ناش جی ګور جی دا چې په دلته عالمیه ده جی مایک ته چې سو کم ناشته ډېر په احترام سره شروع به یې کړ په پسند وکم ځان به یاد کم بیا به چې سو کم ناشته چې په مایک خبره کوي جی د مولا پوری جی زما د جمعه د مولا د محترم امام سی پوری چې کم سره مونږ د دې څه کم خبره کو کنه جی مونږ قران خړلې چې مونږ به کو خو په خپل به بالکل عمل نکو دې څه چې مونږ کم سره کم خبره کو او مونږ په دې باندې عمل شروع کو دغه د باچا خان لار باچا خان چې سویل دي دا واحد شخصیت او جد په قول او په فعل کې دا وختم را تزاد نو او دا خبره دشمن هم بنې سر باچا خان یو ویژن دا مو چې د خاص کر جنکو او د خزو په تعلیم باندې ډیر زیات فوکس کړی جی آیا هغه ویژن چې دین او هغه هغه سی فالو شوی دی نن سبا چې تاسو ګوره هغه تعلیم هغه سی عام شوی دی په خیبر پښتونخوا کې د ډیر هدا پوری بيجي کار شو خو ما چې تاسو چې عمل باچا خان جی اول آزاد مدرسه په بوت منځو کې اول آزاد مدرسه کولاو کړی جی په اول آزاد مدرسه کې خپل ټول ځامن خجی د خپل کور زنانه چې کومه د سبق وایلو ویجی خا دای پکې تکې نه ودی جی کناغه خو ډاکټر خان صاحب وزیر اعلی و باچا خان د بارام خان زو د جیداد او د مال خړ ډېر هر څه په هر ځای کې دا غي د متحده هندستان د دغه چې د سب کانټیننت کې دا غي هر ځای کې وسره سي دوه چې سبق وای نه جی اغي خپل بچي داخل کړی دی په دغه سکول کې په دغه مدرسه کې او بیا د خپل کور زنانه په دغه مدرسه کې داخلي کړی دی او بیا ډیره عجیب خبره ده ولی خان غوندې عظیم واستي وای چې زه په هغه وخت په بورډینګ هاوس کې یو روپۍ زما د میاشتې خرچه و او چې د وزیرستان او د واڼا او د ټولې پښتنو چې کم طالب علمانو په دغه بورډینګ کې په دغه هاسټل کې سبق وای او هاسټل کې پاتې کېدل په دې کې زم پاتې کېدم زما یو روپۍ فیس و
باچا ولی خان هغه په دغه هاستل کې پاتې شوی دی. باچا خان ما چې تاسو چې عمل عملی شخصیت او عملی سړی او بالکل پریکټیکل هغه خپل ژوند تیر کړی. موږ تاسو په سوچ باندې عملونه کوو ځکه چې زموږ چې نن سبا نه کم پښتون دی هغه دا غواړي چې زما مور خور لور چې دا هغه د ښځې ډاکټرې ته لاړ شي. موږ چې کوم هسپتال ته ځو موږ ټول مخ کې دا تپوس کوو چې دلته لیډی ډاکټر شته کنه خپل لور خور چې دا هغه سکول ته نه لیږو هغه به ډاکټر نه جوړ. دا خو جی غنی خان دی پټان د غنی خان کتاب دی جی کتا سټر ته ول ولای جی غنی خان د دې مرز د دې ټیک ټاپ پښتنو په مرز ډېر ټیک خبرې کوي. اغه غنی خان وی چې پښتانه چې د باچا خان بل جوړ چې کوم د غنی خان اغه وی چې پښتانه داسې عجیب قام دی چې کم سي ځان له خوخه هغه خپل مشر له خوخه چې کم سي د وی فن ډېر خوخ دی فنکارې بدی شي موسیقي ډېر زیاته خوخه ده موسیقارې بدی شي ډیر په احترام سره دا ګډا او نسا او دای ډیر زیات خوختي خپل خور لور کې ګونګونو کوم سو سرته وړي او ولي وجني پری دین اوس د پښتون دغه تاسو چې کوم خبر غوي دا غنی خان ډیر په خطرې کې باندې بیان کړي او دا چې ډیر لوی عالمي ده او اوس خو ډیر عجیب شوا اوس خو موږ واحد قام یو جی په دې نړۍ کې چې موږ اوس په دې لګیو چې موږ په افغانستان کې تاسو ګورئ کنه جی موږ تعلیمي ادارې بندو د خځو زنانو تعلیم بندو. زه په تاسو جی اورا دلچسپ خبر وکم جی بنظیر بیبي چې کله پرایم منسټر خبر رااله نو مولانا صاحب چې ډېر ځات مخالفت کوي چې په اسلام کې د خځو حکومت نشته په دې ډېر لوی لې دی او چلے دا ډېر د باسونو د دنیاوالي او د غاوالي ولی خان پکې یو ساده خبره کړې و الله دې جنتونه نصیب کړي د باچا خان او د ولی خان ولی خان یو ساده خبر وکړي مولانا صاحب یو تپوس نه کوم دی چې په خځو په اسلام کې نو خځ یو پیغمبر نشته یو خځ چې پیغمبر نشته نو خځ چې توې نو مقام بیا به پیغمبر و ولی خان نو دوی مولانا صاحب یو ساده تاسو ته کوم ما ته په دې یو لک څلیر زره کم زیاتو پیغمبرانو کې اوخه چې کم یو د زنانه د بطن نه نه پیدا هټیر خسته چې پیدا چې دې ما ته په داسې پیغمبر خې چې دغه مور چې دغه زنانه نه دا ما ته اوخه چې دغه مور زنانه نه نو سبا سره ومنم ټیک ته زنانه په پیغمبر نه خو چې مور زنانه نه نو ما ته اوخه مونږ چې دا قسمه خسي چې دي دا مو خپلې جوړې کړې دي علم حاصل کوو لازم موږ سوچ دي جی جی محدود سوچ دي تعلیم علم په هر خز او نر باندې فرض دی جی دا دا چا فرمان دی علم حاصل کا به شک چې تاله چین ته تلل ولې پرې نه وځي تمې چین جانا کیو نه پړې نو مطلب دا چې لکه هغه فرمان مطلب پتام وې کنه چې د مور د غېګې نه والا قبر پر ګور پورې چې دین او هغه ته تعلیم حاصله او یک داسې تفریق نه دی چې جینې به یا الګ لبه تعلیم ورکه دا دوه خبره شي دا زموږ د نیتونو مسله ده دا زموږ د دې ځای فرق ده نو رئیس خبره نشي دین اجازه راکړي اسلام اجازه راکړي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اجازه راکړي دا څه خبره نشته بدبختی زموږ دا ده چې موږ هر سړی ته د خپل طبيعت غره دی خو را نیولای ا میټا میټا هپ کړوا کړوا تو ولا خبره ده جی.